چې تاسو د څه داسې بیماری وي یا تاسو داسې خفه ناستو نو زه تاسو خندولو دپاره یا تاسو لږ ټایم دپاره تاسو خوشحالولو دپاره زه یو داسې شعر راغواړم چې هغه د اورکزو د یو نماینده شاعر دی، هغه د پښتنو بلکې یو شهزاده شاعر دی طنز و مزاح حوالې سره. نو تاسو په پیشې وي راغواړم تاسو د دروند په استقبال کې لاسونه ورته وپړه کوئ. صدیق سرګردان. بسم الله الرحمن الرحیم. څو رقمونه راغلي دي هغو ته ما د کلي ته ورته هرکلی یو څو مېلمانه راغلي څه بار نه مېلمانه راغلي دغه ته د 18 قومو ورګزو طرف نه هرکلی یم. اوس کوم د نور قومونه راغلي هغه ته زه خپل کلي طرف نه په کار د مثال خان صاحب لاندې کوربه دی نو کوربه په حیث زه ورته هرکلی یم ټولو ته شاعرانو ته او ایم پی ای صاحب دی. زه ډېر شعرونه نه یم صرف څو شعرونه وایم چې رښتیا وایم نو خوله به مې ماتېږي، چې رښتیا وایم نو خوله به مې ماتېږي، که دروغ وایم نو خوله مې ودرېږي. نه دروغ او نه رښتیا وایم ویلی شمه، نه دروغ او نه رښتیا ویلی شمه، ګرانه داسې خو بیا عمر نه تېرېږي. او اوس به خپلې شاعري ته راشم. دازې وشوې دازې کېږي، هازې وشوې دازې کېږي، د بمونو غرمبا واورم ما به څه متیازې کېږي. دازې وشوې دازې کېږي، هازې وشوې دازې کېږي، د بمونو غرمبا واورم ما به څه متیازې کېږي. دغه کس په خامخا رسیږي د سپوږمۍ پورې، ځان یې ګنډه کړی د خپل سنډا لکۍ پورې. او اوس بغیر ویزې نه د تیرا سیلونه ګران شولو، لاس ځای ویزې به لګوي د ډبرې پورې. او ځکه بې خونده بې مزې ګرځمه چې خپل وطن کې په ویزې ګرځمه، ځکه بې خونده بې مزې ګرځمه چې خپل وطن کې په ویزې ګرځمه. خدایه هغه وخت به بیا کله راشي چې خپل پټي کې زه په خرې ګرځمه. یوه پیرډو مې ورته لیکلي چې غوښې ته سبه وایه که ژوند کوې، غوښې ته سبه وایه که ژوند کوې، غوښه ورته مه وایه که ژوند کوې. او خره ته سرینده سنډا ته ډول وایه، خره ته سرینده سنډا ته ډول وایه، خو خلکو ته خره وایه که ژوند کوې. او ښځې ته د سره ښځه مه وایه، ښځې ته مېړه وایه که ژوند کوې. ښځې ته د سره ښځه مه وایه، ښځې ته مېړه وایه که ژوند کوې. او ځان که څور ساتي نو شرم مه کوه، ځان که څور ساتي نو شرم مه کوه، هر لوښي کې خوله وایه که ژوند کوې. ځان که څور ساتي نو شرم مه کوه، هر لوښي کې خوله وایه که ژوند کوې. او وسه دی که چا نه څه نسوار غواړي بیا ورته ویاره وایه که ژوند کوې. ډېره مننه.